بسم الله الرحمن الرحیم حامده و مصلیه. محترمینو، لکه څنګه چې خلک د سیزن په وخت کې محنت کوي، نور ټول مصروفیات پریږدي، د نورو خلکو سره معذرت کوي، د خپل خوراک شاک پروا نه ساتي، ماخستن د بېدېدو فکر ورته نه وي، هر وخت دغه غم سر سپور وي چې څنګه زه د دغه سیزن په شپو کې پیسې وګټمه. ځکه د ده دا یقین دی چې د یو څو ورځې مشقت دی، د هغه څه بعد کې به بیا آرام وي. نو دغه رنګه دغه د روژې مبارکې میاشته د سیزن میاشته ده، د نیکۍ د ګټلو سیزن دی چې خلک د خپلو ګناهونو بخشش په الله باندې وکړي، د الله جل جلاله قرب حاصله کړي، د الله جل جلاله د ملګري د حصول دپاره بېقراره وسیږي. ایماندارانو ته پکار ده لکه څنګه چې د روژه نیولې وي، دغه روژه صرف د خوړلو چښلو سه د نیولو پورې محدوده نه وي، بلکې د ده سترګې هم روژهداره وي، ژبه هم روژهداره وي، غوږونه هم روژهداره وي، شرمګاوې هم روژهداره وي، زړه او دماغ هم روژهداره وي. دغه رنګه د سر څه د پښو پورې د نوکانو پورې دا ټوله د ده روژه وي. نو که چیرې یو داسې څوک داسې روژه ونیسي، نو یقینا الله جل جلاله به د افطار په وخت کې د ده دعا قبلوي. د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې د جنت یوه دروازه ده، د هغه نوم ریان دی. د قیامت په ورځ به په دغه ګیټ باندې صرف هغه څوک داخلیږي څوک چې روژهداره وي، د هغه څه سوا بل څوک په دغه ګیټ کې په جنت کې نسي داخلېدلی. آواز به وسي چې روژه نیولو والا چیرې دي، روژهدار چیرې ولاړ دي، د هغو څه سوا بل څوک په دغه ګیټ په دا دروازه کې نسي داخلېدلی. کله چې روژهداره داخله سي، نو بیا د هغه دروازه بند کول سي. په حواله سره د شعب الایمان جلد نمبر 3 صفحه نمبر 209. نو محترمینو په کار دا ده چې د دغه د سیزن د میاشتې څه ګټه واخو، په لوح و لعب کې ضایع نه کو، په مجلسو په ګپو کې ضایع نه کو، بلکې هر وخت کې زموږ ژبه د الله په ذکر سره لنده وي، په استغفار سره لنده وي، د قرآن په تلاوت سره لنده وي. نو چې هر وخت دغسې اعمال کوو، د ټول اعضاو مې روژه وي، نو بیا چې کومه دعا کوو هغه دعاوې به هم قبلیږي. والسلام. ستاسو د دیني او شرعي پوښتنو جوابونکی مولوي عبدالرحمن سمیم صاحب.